سعید ابن زید رضی اللہ عنہ پا عشرا مبشرو کی پنہم نمبر دے، پا اسلام راولن کو کی دا دا نمبر پا دیار لسم پسی دے، دے دا قریشو لبن عدی شاخ سرا تعلق لری، دا دویم خلیفہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا ترزوے او اوخی دے، دا دخور عاتکا دا عمر رضی اللہ عنہ خزوا، او دا دا خزا فاطمہ دا عمر رضی اللہ عنہ خوروا، د سعید ابن زید رضی اللہ عنہ خزا فاطمہ رضی اللہ عنہ د اسلام په شروع کې مسلمانه شوی و. دواړو خزی او خاون مدینه ته لړون بنو مهاجرینو سره هجرت وکړو. سعید ابن زید رضی اللہ عنہ د بدر لغزوین سیوا د احد، خندق، خیبر، حنین، طائف او تبوک په غزاګانو کې شریک شوی دی. د بدر په موقع دی او طلحه بن عبید الله د نبی صلی الله علیه وسلم په حکم د قریشو د احوال او خبر اخستلو لپاره په مشن وتلی وو. پنځلسم هجری کې د یرموک په جنگ کې د پیاده په وج سر لخکر وو. د دمشق له فتنه وروسته ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه دی د دمشق حاکم مقرر کړو، خو د جهاد د شوق په وجه یې ډیر زر دغه امارت پریښودو. په یو پنځوس یا دو پنځوس هجری کې د څه لپاسه او یا کالو په عمر د عقیق په دره کې او د ځینو روایاتو مطابق په کوفه کې وفات شوی دی.